الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما جعل عليكم في الدين من حرج. الله عز وجل فرمایي ما په خپل دین کې د خپلو بندگانو دپاره هیڅ قسم مشقت و حرج نه ده لیږلی، نه مې دکې مقرر کړی. د الله نازولی حبیب فرمایي فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا، قسم په الله داسې هدایت وکي په ذریعه د تا باندې الله یو رجل ته یو کس ته خیر لك من ان يكون لك حمر النعم، دا ډیر غوره ده تا ته تر دې چې تا ته د سرو اوښانو کتارونه او ګلې تر هغو دا ډیر بهتره ده چې د هغه وخت ډیر مرغوب مال و. نو لکه چې د الله جل جلاله او د الله د رسول په نزد یو انسان ته هدایت دومره لوی شان لري، نو همدارنګه یو انسان د ګمراهي لارې ته سوقول هم دغسې عظیم جرم ده. ولتسألن عما کنتم تعملون، ضرور به پوښتنه کیږي له تاسو څخه د هغه کړو وړو چې تاسې څه کړي دي په دنیا کې په هر موقف کې چې واست. بناءً د اسلام او اسلامي نظام د واکدارانو فریضه جوړیږي چې د اسلامي نظام په راتګ سره چې د زیاتو قربانیو او د زیاتو وینو په تویدلو سره راغلی ده، په خپل رعایت کې له پیړیو هغه مسلط جهل لري کی چې حتی نن د یو استاذ کل او شیخ العلوم مورا بیبي دا د فاتحې او الحمدلله له معنا کولو له ترجمې کولو عاجزه ده. په لمانځه ولاړه ده، دا لمنځونه یې په ټول عمر کې کړي دي او دا فاتحه هره ورځ 32 ځله وارې وایي ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم. دا الفاظ په خولو باندې راتیروي، خو په دې ټول عمر کې دا عاجزه په دې باندې پوه نه سوه چې زه الله ته څه وایم. دا د علمي کورنیو حال ده د موږ. نو د عوامو خلقو به څه حالت دي؟ هغه عوام چې د هغو نارینه په 100 کې 95 د کلمې او لمانځه په ترجمه باندې نه پوهېږي، نو اولادو ته به څه ښیي؟ بناءً د اسلامي نظام خصوصیت دا ده چې د علم نعمت عام کی، نه دا چې د علم دروازې وتړي، که هغه په نارینه و دي که په زنانه و باندې دي. نو د نظام مشران و مسؤلین دا فریضه لري چې هیڅ چاته دا بانه جوړه نه کي چې د کفري او یورپي ملکونو پوهنتونونو او د فحشا مرکزونو د نڅاو د ګډا سنټرونو ته ولاړ سي او په نتیجه کې هغه او د هغو راتلونکي نسلونو ټول مرتد و کافر تر دنیا تیر سي. د کفارو همدغه غوښتنه ده چې شرایط په مسلمانانو داسې راولي چې مسلمانان دوی ته ورسي او په داسې طریقه سره ورسي چې احسان هم د دوی چې موږ له تاسې سره ښېګڼه کړې احسان کړی ده. ودو لو تکفرون کما کفرو، کفار د زړه له تله غواړي چې تاسې ټول کافران سئ لکه چې دوی کافران دي. فتکونون سوا، بیا به تاسې ټول سره برابر یي. خو د مسلمانانو واکداران باید هوښیار اوسیږي څو داسې ونسي چې په لکونو انسانان د کفارو مرکزونو ته هجوم یوسي، او یا داسې دریځ ونیسي چې د ټول اسلامي نظام بقا او عمر لنډ کی، یا داسې موقف خپل کی چې له اسلامي نظام او اسلامي حکومت مسلمانان متنفر کی. په دې وخت کې به د دې جرم او جنایت یوازې همدغه مسؤلین او واکداران ذمهوار وي. خدای تعالی ته به د قیامت په هغه سخته ورځ باندې د دې لوی جرم جواب هم دوی ورکوي. ان الینا ایابهم ثم ان علینا حسابهم، یقینا ماته د دې ټولو انسانانو راتله دي او الله فرمایي چې ثم ان علینا حسابهم، بیا یقینا لازم ده په ما باندې د ذریع حساب د دوی کولو، که دوی د هر موقف خلک وي. هلته بیا د انکار کول او نسوم پوه دا معاذر کار نسی ورکولای. کنی څه هم ظالمان به په ورځ د محشر کې همدغه چیغې وهي. الله په قرآن کې بیان راته کوي ما کنا نعمل من سوء، موږ خو څه بد کار نه ده کړی. الله وایي بلا ان الله علیم بما کنتم تعملون، الله ښه خبر ده په هغه څه چې تاسې کول، نور تاسې خولې بندې کوي او څه مه وایاست. او که فرضاً څوک د شرعي چاپیریال له جوړولو عاجز وي، بیا د موږ د حنفي فقه کلیات دي او قواعد دي چې تحمل د شر قلیل
لپاره د دفع د شر کثیر دا جایز ده. موږ دلته د ناجوړ چاپیریال په وجه باندې ځینې ناخوالې باید برداشت کو، خو نه داسې د موږ په لکونو په زرونو انسانان د کفر لوري ته او د کفر په سیلاب باندې لاهو سي. نو امام سرخسی رحمت الله علیه په مبسوط خپل کې وایي چې وتحمل الضرر اليسير لا يدل على تحمل الضرر الكثير. برداشت ضرر یسیر د کم ضرر لکه د ناجوړ چاپیریال په وجه باندې ځینې ناخوالې، ځینې بېحیایي، ځینې مشکلات موږ ته په نظر باندې راځي، دا د موږ دې ته ونه هڅوي چې موږ هغه تحمل د شر کثیر هم وکړو، یعنې په زرونو په لکونو انسانان د کفر مرکزونو ته ټېله کړو. د موږ د مذهب فقها خو وایي چې ومواضع الضروره مستثنات عن قواعد الشرع. موارد د ضرورت دا مستثنا دي له قواعدو او مسلماتو د شرع څخه. رادي مختار په کتاب الحجر کې وایي. علامه حسکفي رحمت الله علیه په دور مختار کې فرمایي چې الضرورات تبیح المحظورات. ضرورتونه حرام شیان روا کوي. د موږ د فقهاو فیصله ده چې فمن قواعد ائمتنا التسهيل په مواضع الضروره والبلوى. له قواعدو د امامانو د موږ مسلمو قواعدو څخه دا دي چې اساني کول دي په مواضع د ضرورتو، په مواردو د ضرورتو د بلوا کې. موږ تاسې وینو په خپلو فقه کې، په خپل شریعت کې وینو چې د متقدمینو فقهاو احنافو په نسبت باندې اجرت په طاعاتو لکه په تدریس د علوم شرعیه و، په تدریس د قرآن، په تعلیم د قرآن، په امامت و اذان باندې اجرت اخیستل حرام و. خو د متأخرینو علماء کرامو په فتوا باندې چې ضرورت محسوس کو، تقریبا 400 کاله وروسته هغه اجرت نن روا ده. موږ ټول په همغه د متأخرینو په فتوا باندې روان یو. دا لاجل ضروره. مستعمل اوبه دي د شیخینو په قول باندې نجس دي، خو د امام محمد رحمت الله علیه د قول په فتوا باندې طاهر دي لپاره د دفع د حرج. یو موچي د بوټونو څپلکې د نجس العین خنزیر په ویښتانو باندې ګنډلی سي چې د هر ذره ذره نجس العین ده، خو لپاره د دفع د حاجت. د ضرورت په وخت کې د خنزیر، سپي، مړزګې غوښه مسلمان ته حلاله ده، خوړلی سي لپاره د سد رمق. د موږ د حنفي فقه د مسلمې قاعدې په خلاف چې د معدوم شي بیه او شرا دا ناروا ده، خو صنعتکارانو ته د توسع دپاره دا جایز ده او روا ده. د کوڅو پلیتې هغه خټې چې نجاسات پې باندې غالب دي، دا د هغه تیسر د انسانانو دپاره، اساني انسانانو مسلمانانو ته دا اوس پاکې دي. د موږ په فقه کې د معذور اودس په بولو، په وینو، په هوا وتلو باندې د دفع د ضرورت دپاره نه متیږي. د وزې او میږي د لوسلو په لوښي کې د هغو په پچو سره هغه شیدې نه مردارېږي. دا لپاره د عموم د بلوا، د پلواتو او د بیبانونو د څاهانو اوبو هغه د کمو خوشایو په وجه باندې نه مردارېږي چې کې لوېدلي. خلاصه دا چې فقهای کرام، علمای کرام، مفتیان عظام دي د هغو احکامو چې په رخصتونو باندې بناوي او د هغو حکمونو چې په عظمتونو باندې بناوي توپیر وکړي، او که دا توپیر نشي کولای بیا دوی علما نه دي. دور مختار وایي چې ومن لم يحكم عالما من لم يكن عالما باهل زمانه فهو جاهل. څوک چې د خپل زمانې په ضرورتونو، په حاجتونو باندې نه پوهیږي او د رخصتو د عظمت فرق نشي کولای، هغه جاهل ده، که څه هم ځان ته عالم وایي. بناء موږ ته الله پاک یو ډیر عظیم نعمت راکړی چې موږ په حنفي مذهب باندې مشرف یو. حنفي مذهب په ټولو مذاهبو کې اسانه مذهب ده، او د محمدي دین چې کوم واقعي تشریح ته د حنفي مذهب کړې ده. حنفي مذهب کې موږ ټول متونو، شروحو، فتاواو په دې باندې مملوء ډکې دي چې د حورې ښځې مخ، لاسونه، قدمونه او عادي صفت عورت نه ده. د ښځې وتل د تبرج جاهلي په ډول باندې ممنوع ده. ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولى. موږ باید له قرآنه مخته ولاړ نسو، خو د غزواتو لپاره، لمانځه دپاره، حج ته، تعلیم د دین ته، عیادت د مریض ته، زیارت د اقاربو خپلوانو ته، ضرورت د خپل کورو د اولادونو ته، د تجارت دپاره یا د بل کوم ضرورت دپاره د وتلو هیڅ ممانعت او هیڅ حرج نشته په شریعت کې. فقها وایي
لو أفتى مفت بشيء من الأقوال الضعيفة في مواجع الضرورة طلبا للتيسير كان حسنا. بحر رائق په باب الحیث کې لیکلي چې که چیرته یو مفتي په یو ضعیف قول باندې فتوا ورکوي خو د ضرورت په وجه یا د اساني په انسانانو باندې دا یو حسن کار ده. دا داسې نه چې د له دینه سم مخالفت کړی ده. او امام محمد رحمت الله علیه فرمایي چې ان ارواس ما یؤکل لحمه طاهرة للبلوا. خوشایي د هغو حیواناتو چې غوښه یې خوړل کېږي دا د عمومي بلوا په وجه باندې پاک دي. او شامی په باب المیاه کې لیکي چې وفي هذه الروايه توسعه لارباب الدواب. مالدارانو ته په دې روایت کې ډیره اساني ده ځکه چې فقل ما يسلمون عن التلطخ بالارواس والاخصاء. ډیر کم به دوی د خوشیولو چټلتوب څخه خالی پاتې کیږي. نو فتحفظوا هذه الروايه. نو علما فقها مفتیان او قضات دغه روایت په حفظ او په یاد باندې لري له دې چې د خپل وخت کې افاده کوي. علما لیکي چې د شامي له دې عباراتو څخه هغه مایلان معلومیږي چې په دې قول باندې که څه هم مرجوح قول ده په دې باندې فتوا ورکولای شي په وخت ضرورت کې. د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم زه بلال خوب ولی جهان ویښوم زه بلال خوب ولی جهان ویښوم